سلام حسین راغلو زماران کربلا وتا سلام سلام السلام السلام علیک و بادشاہ حسین السلام علیک و بکاس حسین السلام علیک و غریب حسین سلام سلام حسین راغلو زواران کربلا وتا قدرمن اوریدونکو زیم سردار یوسفزی او تاسو اوری در رادیو پاکستان اسلام آباد بارانو چارو پختو سانگ آواز تا د محرم الحرام د میاش خصوصی خپرونه ده د دې پروگرام پروډوسر د محمد امین بنگش قدرمن اوریدونکو په دې خصوصی خپرونه کې تاسو ته وړاندې کوو محفل مسالمه مسیح د محمد نبی سرور د حسین فرزند مرتضی علی خیدر دے حسین پدشت کربلا کے منور دے حسین د وینو پسیلاب کے معطر دے حسین د فاطمہ زہرا لحت جگر دے حسین بے شکا د ہرچا د زڑگی سر دے حسین قدر منوریدن کو د محرم الحرام میاش د اسلامی ہجری کال رومبنے میاش د آسانیانو میاش د درد د غم صبر غم میاش ہاں غم میاش چې پکې د اسلامي تاریخ یو ډېره دردناک واقعیا مختراله هغه میاشت چې د پیغمبر پاک حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم په کورنۍ او د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د حضرت بیبی فاطمه زهرا رضی الله عنها په بچو د ظلم جبر حدونه تمام کړی شول د اسانیانو دا میاشت هغه میاشت کومه کې چې حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ په خپل شهادت د بچو په شهادت او د وفادار او ملګرو په شهادت اسلامی تاریخ کې د صبر زغم او په حق د ودریدو یو نوې باب ولیکو قدرمن اوریدونکو د یو شپې تم هجری کال د محرم الحرام یعنی د اسانیانو د میاش په لسمه نیټه دوا او یاد حق علم بردارو د 2000 یزیدی لخر مقابله وکړه په دې ورځ د درې ورځو تګي د حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ او داغ دو او یا مینانو پخپل شهادتونو د حق او باطل ترمنز یو واضح کر خراخ کله قدر من اوریدونکو د دې میاش او د دې خاص ورځو په مناسبت ریډیو پاکستان اسلام آباد بارانو نشریات او پختو سانګې ستاسو د پاره د خصوصی خپرونې یعنی د محفل مسالمه تابع کړی ده چې پکې به د پختو ادب نوموړي شاعران اخلی بیتو تا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ او د کربلا نور شهیدانو تا د عقیدت پرزونه وړاندې کوي کوم شاعران چې با د کربلا شهیدانو تا د عقیدت پرزونه وړاندې کوي دا غی نامه دادی محترم میمر شپک محترم اقبال حسین ابکار محترم روخان یوسفزی محترم نوشی بنگش او محترم تبسم افغانی مسیح د محمد نبی سرور د حسین پدشت کربلا کې منور د حسین شهید کړو ظالمانو په میدان د کربلا باطل تلاند نشول نو سید مصطفی په جبه جاری و همیشه د حق صدا جنگیږي یک تنها ډیر دلاور د حسین پدشت کربلا کې منور د حسین د سین په غاړه جمع د یزید شول فوزونه ظالم ابن زیاد په اهل بیت کړل ظلمونه واړه واړه بچی د مرتضی کړی اوازونه شمره په لمبو د جهنم شه بندیوان ظلمونه د ډیر کړی د حضرت په خاندان هم زوی د شهید کړی د علی مرد میدان د سرو وینو سیلاب کې معطر د حسین مسیح د محمد نبی سرور د حسین پرزند مرتضی علی حیدر د حسین
په دشت کربلا کې منور د حسین. قدرمن اوریدونکو د خورشید ابن لبید سره د مرسیه په دې شیرونو سره زه خواس کوم محترم تبسم افغانی ته چې خپل مرسیه وړاندې کی. محترم تبسم افغانی دایو سلام وړاندې کوم. د انمر لکه د جبر ظلمتونو کې حسین, د انمر لکه د جبر ظلمتونو کې حسین, د مینې انقلاب د نفرتونو کې حسین, د انمر لکه د جبر ظلمتونو کې حسین, د مینې انقلاب د نفرتونو کې حسین. کو مونږ له نظام د ظالم خود بغاوت, کو مونږ له نظام د ظالم خود بغاوت, شامل دی چې زمونږ طبیعتونو کې حسین. کو مونږ له نظام د ظالم خود بغاوت, شامل دی چې زمونږ طبیعتونو کې حسین. بالا د غلمی خوري وجود د تشهس, بالا د غلمی خوري وجود د تشخص, چې نوی د هر یو کام پر گنو کې حسین. بالا د غلمی خوري وجود د تشخص, چې نوی د هر یو کام پر گنو کې حسین. مننه. په مخ لکه حشا کړي سرونه د جمود, په مخ لکه حشا کړي سرونه د جمود, بهیږي لکه سین د وخت دشتونو کې حسین. مننه. په مخ لکه حشا کړي سرونه د جمود, بهیږي لکه سین د وخت دشتونو کې حسین. د نه کوم چې ویره ته بسوم هیڅ لتیارو, د نه کوم چې ویره ته بسوم هیڅ لتیارو, ماشال زما د ژوند په مخامونو کې حسین, ماشال زما د ژوند په مخامونو کې حسین. ډیره مننه. د نه کوم چې یره ته بسوم هیڅ لتیارو, مشال زما د ژوند په مخامونو کې حسین. دا او تبسم افغانی صاحب چې د کربلا شهیدانو ته د عقیدت پرزونې وړاندې کړې. اوس زه خواست کوم محترم نوشیبنګش صاحب ته چې د کربلا شهیدانو ته منظوم خراج وړاندې کی. محترم نوشیبنګش صاحب, د دوی کیتی دي دغه جانثار استاد سبق چې دی سر هاي, دغه جانثار استاد سبق چې دی سر خای, تخت یزید نه ګوري, ایوان د یزید نه ګوري. ماته چې څوک وایي چې مظلوم دی نو خندا راشي, ماته چې څوک وایي چې مظلوم دی نو خندا راشي, لاس د حسین نه ګوري, ګریوان د یزید نه ګوري. او د بله کته دی څه دا کاپیلا چې د منزل په لور ځي, دا کاپیلا چې د منزل په لور ځي, بی علامته بے نشان نه دی, کا پتا نه وی پسانان روان دی, خو کا پیلای بے سروان نه دی, کا پتا نه وی پسانان روان دی, خو کا پیلای بے سروان نه دی. دیوا مرشد دې څه د زړه کور کې مینا چا پوا ویلا شي, د زړه کور کې مینا چا پوا ویلا شي, چې په یاد مې غم نه ډکه کربلا شي, د زړه کور کې مینا چا پوا ویلا شي, چې په یاد مې غم نه ډکه کربلا شي. دا کیسه د تصور نه دی بعیدا, دا کیسه د تصور نه دی بعیدا, چا به وی چې د حیدر کور به تلاشي. او صد افسوس د حیدر د کور نیزبینه, صد افسوس د حیدر د کور نیزبینه, تنها کې چې د ستوریو په ژړا شي. د شیرخور د څه تقصیر وي منصفانو, د شیرخور د څه تقصیر وي منصفانو, تاسو وایو چې ناواکته په خندا شي. نو ها څه دی د تودې جذبې اظهار دی, نو ها څه دی د تودې جذبې اظهار دی, د نوشي فکر د شامه چې ګویا شي. وسلام. ما ته چې څوک وایي چې مظلوم دی نو خندا راشي, لاس د حسین نه ګوري, ګریوان د یزید نه ګوري. دا او محترم نوشیبنګش صاحب چې د کربلا شهیدانو ته منظوم خراج وړاندې کړ. زه اوس خواست کوم محترم روحان یوسفزی صاحب ته چې مونږ ته د کربلا شهیدانو باندې خپل لیکل شوې مرسی وړاندې کی. محترم روحان یوسفزی صاحب, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته د عقیدت پرزونه چې فکر مې زخمی دی او احساس په وینو سور دی, چې فکر مې زخمی دی او احساس په وینو سور دی, قلم مې لدی غمه سه لیکلو نه مجبور دی, لفظونه ساندې ساندې ترکیبونه په جړا دي, لفظونه ساندې ساندې ترکیبونه په جړا دي, کتر کتر لاشونه دي پراته په کربلا دي. یو داسې کیفیت دی چې مې فن ورته مختاج دی,
یو داسې کیفیت ته چې می فن ورته محتاج دی د داسې کول کیسه ده چې هر تن ورته محتاج دی مودی وشوي د دې پر هر دردونه ټکور نشو مودی وشوي د دې پر هر دردونه ټکور نشو بی کور بی کلار فریادونه ټکور نشو خو بیا هم دا سبق د کربلا د واقعي دی خو بیا هم دا سبق د کربلا د واقعي دی د حق مثال د روزه د باطل مثال د شپې دی که غشی د یزید د ظلمتونو راوریږي که غشی د یزید د ظلمتونو راوریږي خو وینه د حسین مزاحمت ته چې خوریږي حسین یو نظریه ده یو مسلک ته یو تحریک ته حسین یو نظریه ده یو مسلک ته یو تحریک ته هغه چې د هر ظلم خلاف هر ځای کې شریک ته د حق او د ناموس بیرغ جګ کړلو حلال شو د حق او د ناموس بیرغ جګ کړلو حلال شو حسین مې د تهذیب او د تاریخ د تندی خال شو حسین د حق آواز د رڼا نوم او صداقت شو حسین د حق آواز د رڼا نوم او صداقت شو یزید په هر ژبه کې د ظلم علامت شو یزید د هر تاریخ د جبر باب شلو بدنام شو یزید د هر تاریخ د جبر باب شلو بدنام شو حسین د مظلومانو د لخکر د سر امام شو لفظونه ساند ساند ترکیبونه په جړا دی کتر کتر لا شون دی پراته په کربلا دی یو داس کیفیت ته چې می فن ورته محتاج دی د داس کور کی صدا چې هر تن ورته محتاج دی قدرمن اوریدونکو دا محترم روحان یوسفزی صاحب دا د ریډیو پاکستان اسلام آباد بارنو نشریاتو پښتو څنګه آواز دی او تاسو اوره د محرم الحرام په مناسبت سره خصوصي خپرونه کې محفل مسالمه دا د خصوصي خپرونه په برخه کې زه اوس خواست کوم محترم اقبال حسین ابکار صاحب ته چې په کربلا باندې خپل لیکل شوی منظوم خراج تاسو ته وړاندې کی محترم اقبال حسین ابکار صاحب ډیره ډیره مننه سردار یوسفزی صاحب ژوندې ګلندې خوشاله اوسئ تاسو ته محترم امین بنگش صاحب ته د هغې پوره ټیم ته او د ایکسټرنل چینل اوریدونکو ته سلامونه پیرزونې د کربلا پیښه د اسلامی تاریخ کې ډیره لویه پیښه ده او د حضرت اسماعیل علیہ السلام د قربانی نو وروستو دا یو لویه قربانی ده او د حق باطل په مارکه کې چې حسنینو او آل رسول کوم قربانی ورکړه را تر څو د دنیا وی دا به یادیږي نو دغه واقع او دغه شهیدانو ته خیراج وړاندې کول خو ډیر ګران کار دی ډیر لوی او درانه الفاظ واړي دومره به زمونږ وس توفیق نه وي خو به هر حال د یو مسلمان د یو انسان په حیث او چې څه مات ګوډ الفاظو کې مونږ هغې ته خپل هغه تړون ورسره کار کو نو هغه ستاسو په وړاندې دی د دې عنوان دی لعنتی شو یزیدان اباچا د باچاهانو ا فقیر د درویشانو انوسی د پاک رسول ابچه و گلورین د علی مرد میدان د فاطمه د زړه ټوټه وا بس یو گل د گلستان یو بدلون و په جهان و حکمت پاک سبحان چکوفے تے ور بوتلو شو یزید تپ میدان کلمہ د حق ویلا ور سرو ټول جہان شیطانان شو پلرزان د یزید بیعت رد کلو کلو قبول اغه ظلم پخپل ځان په پوخ ایمان لوی واړه واړه اولی د خپل رب پلار قربان خپل راغه په میدان ما جګر و شو اذان د خپل رب ته سجده شو سر د تنه کلبیل د شمر لاین شیطان کربلا په وینو سره شو د نبی نیازبین شهید شو شو تعالی گلستان غم را خور پټول جهان د فاطمی بیبی د ځان کربلا سم بلا شو حق باطل شو لوایان لعنتی شو یزیدان تر عمرونو په جهان شهیدان شو القدردان د نبی ټول وارثان
یاد شوی په قرآن. لعنتی شو یزیدان تر عمرونو په جهان. دا و محترم اقبال حسین ابکار صاحب. قدرمن اوریدونکو زه اوس خاص کوم محترم ممر شفق صاحب ته چې په کربلا باندې لیکلی شوی خپل منظوم خراج تاسو ته وړاندې کی. محترم ممر شفق صاحب، په سرو وینو لړلې دی داستان د کربلا، تاریخ د غیرتونو دی میدان د کربلا. سرو شیندی سر کوزن کی د ننګ په ماریکو کې، یادیږي په سندرو شهیدان د کربلا. او دی دل تری جیدلې د زهرا د باغ ګلونه، امین دې د سپرلیو گلستان د کربلا. او پازه به ورته مړاوي خود د سترګو د یزید وي، پازه به ورته مړاوي خود د سترګو د یزید وي. شغلې د صداقت دي مظلومان د کربلا. او حسینه او رنگینه، حسینه او رنگینه هر پانه د اسلام کا، حسین و رسیدل په ایمان د کربلا. حسینه او رنگینه هر پانه د اسلام کا، حسین و رسیدل په ایمان د کربلا. او ارمان د محبت ته یو نشان د حریت ته، ارمان د محبت ته یو نشان د حریت ته، ژوندی اوسو په ذکر د جانان د کربلا. او منشور د حق پرستو د هر دور د شفقه، منشور د حق پرستو د هر دور د شفقه. دوام لري د ویخ ضمیر اعلان د کربلا. تشکر. په سرو وینو لړلې د داستان د کربلا، تاریخ د غیرتونو د میدان د کربلا. حسینه او رنگینه هر پانه د اسلام کړه، حسین و رسیدلې په ایمان د کربلا. منشور د حق پرستو د هر دور د شفقه، دوام لري د ویخ ضمیر اعلان د کربلا. دا و محترم ممر شفق صاحب چې شهیدان د کربلا په عنوان سره مونږ ته خپل مرثیه او کربلا شهیدانو ته منظوم خراج وړاندې کو. قدرمن اوریدونکو، د محرم الحرام په مناسبت سره په دې خصوصي خپرونه کې چې مونږ سره کومو نامتو شاعرانو برخه واخیسته، د هغې نمونه یو ځل بیا ممر شفق صاحب، اقبال حسین ابکار صاحب، محترم روخان یوسفزی صاحب، نوشی پنگش صاحب او تبسم افغانی صاحب. پروڈوسر دے محترم محمد امین بنگش خپل کوربا سردار یوسف زیلا دا درویش دورانی په دې شعر سره ورکه اجازت چې دا یزید هر سړی خلاف د مگر دا بګورو چې د حسین سره وسو تنه میدان ته وزي د لوی الله په امان. دا خصوصي خبرونه ستاسو په خدمت کې د ریډیو پاکستان اسلام آباد بارانو نشریاتو پښتو څنګه له طرفه وړاندې کړی شوه.